دوستانو نے کی ویلے احترامات اللہ دیو شکر رات روغ جوڑ و خوشا دے دوستانو یہ دوستانو کا حوالہ سر ویڈیو دا اور ڈیرا ضروری ویڈیو دا تاسو دا ویڈیو پرو گرے او کچیری بدغ یخ کی دا تاسو دوستانا کار دی دی تاسو ستا کوئی تاسو دا ڈیرا شاستا طریقہ شے ڈیرا آسان دا تاسو کولے شے سی آگا تاسو دے خپل دوستانی روغ دا دستانه وګوري دا بالکل خراب ده دا ورته وګوري تاسو بده در سره څه کوي دا بروغوي دې دروغول طریقه شاید دا داسې ډېرې دستانه دي زما سره دا ورته وګوري دا کمپیوټرایز دانه ده دا کار دانا نه و دا هیڅ ګرا مثال نه خوښوي کوم حالت کې چې دا غوا د دې دا ګوتې کې چې کوم خرابي وه ګراک دا ریجیکټ کړه خو اوس چې ګراک دا وویني ان شاء الله ضرور به اخلي دا دانه وګورئ دا لږ خیرنه وه او ګوبي ته مې ورکړه او ډېره شی چې دا صافه کړې ده وینې تاسې لیدلی شئ او دا وخت دا لمر ته پرتې دي دغه دانه تاسو وګورئ څومره شایسته دانه ده کم سے کم دا سلر نیم زرا یعنی دا دسی یو بولے سے سلویش یورو دانا دا 40 یورو 35 یورو دانا دا او نن تر مش سر راضی سیکنڈ ہینڈ کلوتھس کی مجھے خرچو دسی شائستہ شائستہ دانی تا سو بولے دا دانا خیرنا و بیا دو بیرا تا کم انزلا نو دیش کندارو بننے دیوہ دانا دنجی او دا دانا ہو گورے دا هم ګراک نه خوښوله خو دې سره چې دا بشکل محنت ورسره وکړو تاسو اوس دا وګورئ یعنې د دې یو خپله طریقه ده د پاکولو ډېر په آرام سره آرام آرام سره یعنې تاسې د دې دا بله جوړه وګوره ما ډېره ښه صفا کړې ده داسې ورته وګوره دا ورته وګوري نو دا جوړه به اوس لازمی ګراک اخلي حالانکه که تاسو ده جوړې ته وګوري نو کاول تاسې یې نو تاسې به دغه جوړه نه اخلئ نو چې دسې صفا کم انشاءالله نو لازمی خبره ده چې هر یو ګراک چې ده هغه به دا شی پټوي زما د خبرو مطلب دا شی ده چې تاسې خپل کاروبار یعنی هر طریقه باندې تاسې محنت وکړئ کولی شئ په حلاله باندې نور داسې ډېرې ویډیوګانې دي هغه به هم در سره شیر کوم هغه د لیدر په حواله سره دي په دې کې کوم خرابیانې دي او څنګه دا روغېږي سر مخلاص شو نو بس داسې خبرې دي نو انشاءالله ویډیوګانې به در سره شیر کوم او بس تاسې تر اخره ګورئ دا ویډیوګانې او انشاءالله ډېر زر به در سره لایو هم راځم زه په الله مسپارم خدای په امان.